نن ولا سبا کې مونږ لفیف مفروق لفیف مقرون هم یایو. لام تاکید بنون ثقيله در فعل مستقبل معروف وقایقی ولا گردان او اسلام تاکید په داخل اخر کې نون ثقيله د څنګه بیاي حکوم آیات زیر غړوندی حالت کېل شي کنه یقی هغه بنې و زبر سیزه کنه ثقيله ځون مخته زبر غوړی کنه لیقین لا یقین د خاکنه کلی د سوال به خلام امر جوړی کنه لیقین لیقن او ورکی نشیل سیدا هغه د پر پیش ششه کوي دلالت کوي لتقین لیقینان لتقن د جمع صيغه د خاکنه ستاسو خو مخ ځون ساتایو لتقن تی وخذ بځون ساتي لتقینان لاقین لنقین در لام کلمه چون صرف لیرمین عمل باید کرد لام کلمه کی مغات طریقه دی لیرمین کی گردان مکولو کنه مغه سی بدغه کیا وکی مجهول جوړای صرف مغات طریقه ده سیوقه مجهول جوړیږي کنه یوقا لام په داخل کله یوقا شو بیا اخر کې نون سکلا ولا لیوقین نشولو لیوقین لیوقا قلنا دسی بیت آخر چون لیرمین لکه لیرمین مل تاخر نونی خفیفه همبرین قیاس نونی خفیفه پندی بنی قیاس کیس امر حاضر معروف لگردان بسنگی قی زون وسط دسی الشیقی او تسنیه جوړیږي قیا اخپل ایب شیر واپس بیخا کنه قو من زون وسط قرآن کې شتو کنه قو انفسکم و اهلیکم نارا زان ما واسطه قرآنی ما واسطه جهنم نه قیا قینا قی در اصل تقیب و الدقی صد پاسل کی تقیو بعد حذف علامات مضارع سکل علامات مضارع مر کی حذف کړل متحرک ماند متحرک پاتې شلو در اخر وقف نمودند اخر کې موقف وکړلو یا بابتاد یا وغرزل قی شد قیونه جوړ شو دیگر صيغه ها د نور صيغه حسب دستور د دستور مطابق از مضارع ساختند د مضارع نه جوړی شوی دي سیدا امر غایب او متکلم معروف لگردان بده سی کې لی یقی دي ځکه به د لام لند زیر خاکنه هغه سره د زونو ست لی یقیا لیقول لتقی لتقیا لیقین لیاقی لناقی لیاقی من زون ساتن لناقی من مونږ ځان ستو په کار د چیو ستو امر مجهول جوړه انده ته صيغه د لیوقا زون د وسطل شدی هغه وسړي زون د وسط تاخر لیکل یور مغونی بکای تاخر اخره پورې علم صيغه ولکم مصنف ته د توتر چې تفصیلی نه خی کنه بس لاند خی امر حاضر معروف منون ثقيله قیو کنه قی دځ کې خنون ثقيله رسی ایب واپس وروړي سیدا قیان زون وسطته سړه قیان نه توسو د زون وسطه قن توسو ډیر وسطه قن ته واخذ زون وسطه قینان نه توسو ټولی زون وسطه